بسم الله الرحمن الرحیم. خوږو بچو السلام علیکم. نن سبق زمون د حمد دا درې اشعار دي. بچو په تیر سبق کې تاسو ته ما د حمد تعریف کړو چې حمد څه ته وایي. هغه نظم چې په هغې کې د الله تعالی تعریف کړی شوی، د الله تعالی حمد و ثنا بیان شوي، او بیا مې درته ویلو چې اعراب څه ته وایي، زبر زیر پیش وغیره دې ته څه وایي اعراب، او دا به څنګه ادا کوئ، او دا کم ټکو باندې چې زیړ مارکر راښکوده شوی دی نو دا څه دي، د کم الفاظ چې هایلایټ شوي دي د دې معنی تاسو ته ما لیکلي وه. بیا به د دې سبق سره سره معنی وکړو. او بچو دا حمد چې دی نو دې ته غوږ کېدی چې تاسو د الله تعالی د قدرت هغه شعور حاصل کئ، چې تاسو ته د الله تعالی قدرت معلوم شي، د الله تعالی د قدرت نظارې کوم چې شاعر په دې نظم کې تاسو ته ښوول غواړي چې هغه وپېژنئ چې د الله تعالی د قدرت څه نظارې دي. اعراب ته فکر وکئ او د دې مترادف الفاظ زده کوي. مترادف یعنی کم مشکل الفاظ و معنی چې من کوو نو دای مترادف دي. بچو مترادف الفاظ څه ته وایي؟ هم معنی. د کومو الفاظو چې یو شانتې معنی هغې ته مترادف وایي، او د کومو الفاظو چې د یو بل نه مختلفه معنی نو هغې ته څه وایي؟ متضاد. بل په دې کې به زه تاسو ته حروف اضافت وښیم چې حروف اضافت څه ته وایي، او دا الفاظ به څنګه جدا جدا وایي، لکه جلوې نو جیم لام واو اوږده یا نرالې نون ری الف لام اوږده. دا بیا په مشق کې تاسو ته راشي، خو اوس په دې باندې بحث کوو. بچو غوږ ورته کېدی، تاسو پې ځان پوهه کوئ. شاعر حافظ امجد حسین کرناٹکی سوئی جلوے تیرے نرالے دنیا بنانے والے، اے دنیا جوڑون کیا، اے دنیا جوڑون کیا ستا نظارے عجیب دی. جلوے مترادف لفظ صدے نظارے، نرالے مترادف لفظ صدے عجیب. معنی هم دغه د نظارے او مترادف لفظ هم دغه ته وایي ښه. جلوے نظارے نرالے عجیب. وی اے دنیا جوړون کیا یعنی اے الله تعالی ستا نظارې چې دي دا عجیبه دي. څنګه نظارې عجیبه دي؟ بچو تاسو د ورځې ته وګورئ، د شپې ته وګورئ، د نور او سپوږمۍ ته وګورئ، د اسمانونو ته وګورئ او د ستورو ته وګورئ. بچو په دې ځمکه باندې ځان ته د انسانانو ته وګورئ، د ځناورو ته وګورئ، د مرغو ته وګورئ، د ونو بوټو ته وګورئ، د سیندونو ته او د غرونو ته وګورئ. بچو نو هر څیز کې د الله تعالی نظاره ده، په هر څیز کې د الله تعالی قدرت ښکاري. نو ځکه شاعر وایي چې جلوے تیرے نرالے دنیا بنانے والے، اے دنیا جوړون کیا ستا نظارې عجیبه دي، ستا عجیبه عجیبه نظارې دي، ستا د قدرت عجیبه عجیبه نښې دي. بس تو ہی تو رہے گا ہم آنے جانے والے. او من خو تلون کی را تلون کی و څوک پیدا کیږي او څوک مړ کیږي، څوک راځي د دنیا ته او څوک ځي د دې دنیا نه. بس تو ہی تو رہے گا او صرف تب پاتې کیږي. یعنی اے الله من خو پناه کیدونکي یو، او دا دنیا او دا کائنات او دا هر څیز چې دی دا ختمېدونکی او پناه کیدونکی دی، او صرف ستا ذات پهیي. دا هر سنو بچو په دې ځان پوه کوي. د شاعر مطلب دی چې دا هر سنو هیڅ څیز نو او الله تعالی و. بچو دا دنیا نه وه، دا اسمانونه نه و، دا ستوري، دا نور سپوږمۍ، دا هیڅ نو، دا ټول کائنات نو، صرف الله تعالی و. بیا الله تعالی دا ټول کائنات، دا غرونه، سیندونه او ځمکه او دا نورې سیارې او دا ستارې او دا هر څه الله تعالی پیدا کړل،
او یو وخت به راشي چې دا ټول هر څه به الله تعالی بیا ختم کړي، دا ټول هر څه به تباه شي، هر څه به ختم شي. یعنی دا دنیا به تباه شي، دا به ختم شي، اسمان به راتاو شي، ستوري به ختم شي، دا نور سپوږمۍ به ختم شي، انسانان به مړه شي، پیریان به مړه شي، دا ځناور، دا مرغۍ، دا هر سره به ختم شي، ملایکې به ختم شي، صرف الله به پاتې شي، صرف الله. نو ځکه شاعر وایي چې مونږ خو تلونکي راتلونکي وو، پناه کېدونکي وو، صرف ته چې دی نو ته به باقي پاتې کېږي. ای بحر و بر کې مالک، ای بحر و بر کې مالک. تاسو ته ما ویلو چې دا بحر و بر وایي. بحر څه ته وایي؟ سمندر ته. بر څه ته وایي؟ خشکې ته، وچوبې ته، خشکي، وچوبه، زمین، ځمکې ته هم وایي. او دې وو ته څه وایي؟ حرف عطف. او چې په کوم الفاظ په منځ کې وو راغلی، حرف عطف راغلی، هغې ته څه وایي؟ مرکب عطفي. هسې زده کوئ، بیا به پې په لویو کلاسونو کې ځان پوه کوئ. دا څه دې ته څه وایي؟ بحر و بر. او دنیا و دی، دې ته څه وایي؟ مرکب عطفي. او تاسو ته په دې حمد کې لپاسه لیکلی دي چې جملوں میں حروف اضافت کا استعمال کر سکیں. نو حروف اضافت په دې کې کم دي؟ حروف اضافت کا کی چې دې ته حروف اضافت وایي، دا کې حرف اضافت ته، کې حرف اضافت ته، او په دې کې دا صرف کې راغلی. کا او کی چې دی نو دا په دې بله صفحه تاسو ته راشي. نو بچو حروف اضافت کم الفاظ ته وایي؟ کا، کې، کی، دې ته حروف اضافت وایي. او حروف اضافت څه مطلب دی؟ هغه حروف چې هغه د دوو الفاظو تعلق جوړی، چې دوو الفاظو تعلق جوړی، نو هغې ته څه وایي؟ حروف اضافت. او هغه درې دي: کا، کې، کی. صحیح شو؟ ای بحر و بر کې مالک، ای د لمدې او د وچوبې مالکه، ای د سیندونو، د دریابونو او د ځمکو مالکه، دنیا و دی کې والی. او ای د دنیا او د دین، یعنی د آخرت، دنیا او د دین، دلته د دین نه مطلب آخرت، د دې بادشاه، د دې مالکه. مالک او والی یو معنی ده، یعنی بادشاه. ای بحر و بر کې مالک، ای د سمندرونو، ای د دریابونو او د ځمکو مالکه، بادشاه، دنیا و دی کې والی. او ای د دنیا او د آخرت بادشاه. دین، بچو دین څه ته وایي؟ د ژوند تیرولو طریقې ته دین وایي. د ژوند تیرولو طریقې ته دین وایي. دلته مطلب یعنی د دنیا او د دین مالکه، بادشاه. یعنی دنیا په ژوند کې هم ته زموږ مالکې، او په دین موږ چې کوم عبادت کوو نو هغې هم ته مالکې. او یا دلته دا مطلب هم دی چې ای د دنیا او د آخرت، یعنی د دې دنیا او د هغه دنیا مالکه. हर शे में तेरा जलवा जलवा दिखाने वाले, په هر سیس کې تخکارې. هر شی में तेरा जलवा، په هر سیس کې ستا جلوه ده، یعنی په هر سیس کې تخکارې. جلوه دکھانے والے، او اے جلوه یعنی نظارہ خون کیا، اے ځان خون کیا، اے ځان خون کی مالکا، او اے قدرت والا ذاتا. په هر سیس کې ستا د قدرت جلوه شامل ده، په هر سیس کې ستا د قدرت نظاری دی. مطلب څه دی بچو؟ مطلب دا دی چې هر سیز یعنی ځان ته وګورئ، د ونو بوټو ته وګورئ، د سیندونو ته وګورئ، د غرونو ته وګورئ، هر سیس کې پته لګي چې الله تعالی شته، الله تعالی موجود دی. په دې پاڼه د ونو په دې هر پاڼه کې الله تعالی موجود دی، یعنی د الله تعالی نظارې پکې دي. یعنی دې پاڼې ته وګوره، نو چې دې ته سوچ کې کنه بچو، نو چې ګوره ورته چې دا پاڼې په کومه طریقه باندې جوړه کړې ده، او په دې کې په منځ کې دا کرښې چې دي، د رګونه چې پکې تللي دی، نو د دې نه پته لګي چې الله تعالی څومره لوی ذات دی، څومره لوی بادشاہ دی. خالق ہے تو ہمارا، رزاق نام تیرا. خالق پیدا کرنے والا، خالق پیدا کرنے والا، رزاق رزق دینے والا. رازق هم رزق ورکون کی ته وایي، او رزاق هم رزق ورکون کی ته، خو مطلب رزاق ډیر رزق ورکون کې. خالق ہے تو ہمارا، او اے الله ته زموږ پیدا کون کې، تا مونږ تا پیدا کړیو. رزاق نام تیرا، او رزاق ستا نوم دی، یعنی ډیر رزق ورکون کې. ته کافر له خپل ناشکر له هم رزق ورکې، او مسلمان له هم رزق ورکې.
تیرا کرم ہے ہر سو او ستا کرم ستا مهربانی هر طرف ته ده، هر طرف ته ستا مهربانی ده. یعنی ته په خپل مخلوق باندې ډیر زیات مهربانه، ډیر زیات مهربانه. हमको खिलाने वाले او مونږ له رزق راکون کیا، په مونږ باندې خورون کیا، په مونږ باندې خوراک رزق خورون کیا. ستا مهربانی هر طرف ته ده، ته ډیر زیات مهربانی. یعنی کافر له هم ورکه او مسلمان له هم ورکه او زناور له هم ورکه او ونو بوټو له هم ورکه، هر چاله ته رزق ورکون کې، نو ته ډیر مهربانه بادشاہ. بچو د دې پورې دا سبق پوره ده. سبا نه به بله صفحه انشاءالله وایو نور اشعار، د هغې مشکل الفاظ او د هغې معنی، د هغې تلفظ، اعراب، په دې به یو پوهه کوم. نن دا سبق پوره ده او دا بیا واورئ او ځان په دې باندې پوهه کوئ. د الله په امان.